سر چې ستا په سینه کېږدي معطر شي د مودو سپېره د څنګ کې بختور شي که هر څو ستا نه څو چنده معزز وي تا سره چې موازین شي برابر شي توره شپه کې ورک معشوق شمس و قمر شي چې نظر ناګهانه په دلبر شي ستا د یاد خپس جسم مې خفي کړي په دې رنځ کې مختم چې سحر شي یو څوک ولې د خلوته را بهر شي سم دم خلک په ترپکو شي او تر شي ستا په اسم مې لبان مشک و عنبر شي چست و تان شي دل پذیر قند و شکر شي او چې مازغه مې ستا د فکر نه خالي شي په مثال د جیلخانې شي د سکر شي که د پرانستو یو شعر د زلمي واوره سر دریاب به د کچکوله را بهر شي ما زلمي ته خلص جیب زلمي زما سوال زمونه سره صرف په میم مې هم موجونه تر سینې راشي زړه ته په نوم د محمد مې حوصلې راشي زه به یې تاو کړم د مرۍ ځان به منصور کړم په دار که چرته مخې ته د یار زلفې خورې راشي هر ذره د هغه خاورې شي یاقوت او مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د پړۍ راشي دلته به هم صدیق علي عمر عثمان پیدا شي بس خو که یو ځلې جانان په دې کوڅې راشي که د سرې وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایفه ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که د سرې وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایفه ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که مې په ویښه خواله نه راځي نو پاکه خدایه ماله د خیر دی په خوبونو کې د شپې راشي چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان ووایي زلمي ته ووایه چې ما ته دې نږدې راشي زلمي ته ووایه چې ما ته دې نږدې راشي ما دې او چا دومره بې کچه انتظار کړی دی دا ستاسو ته ډالې دي ما دې او چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هر ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی دا څه مزه ده چې په خوله شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی دی وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی